د شاهد افریدی لور انشا افریدی په خپل یو نوی انټرویو کې چې میډیا سره پکې خبرې کړې دي د یو پوښتنې په جواب کې ورته ویل شوی چې ستا د شاهین افریدی سره څنګه کېدن شو. انشا افریدی وایي چې زما د بابا یعنی د پلار فیصله زما فیصله ده او زما پلار چې کومه فیصله کړې هغه زما په سر سترګو منظور ده. شاهد افریدی په خپل ټویټر د دې خبر تصدیق هم کړی دی چې د شاهین افریدی کورنۍ زمونږ کورنۍ سره رابطه کې دي او که الله کول دا رشته به وشي. خو د هغې نه پس خلکو داسې تصویرونه هم شیر کړي وو چې پکې لیدل کېدل لکه د شاهین افریدی او د انشا افریدی واده چې کېدونکی وي. خو داسې خبره نه وه. د دوی دواړو واده به په 2023 کال کې کېږي. داسې ویل کېږي چې له دې نه وړاندې هم د شاهد افریدی د لور په باره کې داسې خبرونه شیر کېدل چې د هغې کېدن د پاکستان کرکټر بابر اعظم سره کېږي. د دې خبرو هیڅ حقیقت نشته او هغه د دې خبر تردید هم کړی او دا ټولې خبرې بې بنیاده ګڼلې وې. او داسې هم ویل کېدل چې شاهد افریدی به د خپلې لور کېدن او ودونه پښتنو کې کوي. د انشا افریدی باره کې معلومات تر دې ځایه وو چې تر تاسو مدر رسول. امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. هنر کلیک چینل خامخا سبسکرایب کړئ. خوشحاله اوسئ.